Auzubillahiminashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hello student, assalamu alaikum. Student, we are discussing about the cell membrane algorithm, matlab the cell organelle pe bare mein we are discussing about awagade zamsara sa endoplasmic reticulum de che patina mak ke mun sumum lecture the cell biology ga mun ga cover kari di no organelle mun start kari di yo organelle mun ga kam inshallah pa next lecture ke ba galji body be zamsara mitochondria be plastid che sumum zamsara important organelle to mun se ko discuss ka ba to the structure ba bol bani tamun sa yo endoplasmic reticulum to da total endoplasmic reticulum ne gore katas yas sikana no ma che kala po previous lecture ki batas nucleus lecture che cha katari ne bhai ki ma structure jod kale gol structure ho khuda agi katas katari kana no mung the nucleus jod kale wo nucleus samung dal tsara istri udas ye das structure tera hoti da structure asal ki se endoplasmic reticulum ho ga dasi ye de tamung sa endoplasmic reticulum hota vele ki us endoplasmic reticulum de che the functions are the structures are the da mangan sa ko pre lecture ki cover ko short lecture de inshallah de zarb cover ki ya sath hi akhira pur video gore usan poe ki bri khabar bane tas to matter minar ji khabar za bar bar ko ma bhai gadi zuri khabar da inside endo mean inside plasmic mean pleuro aur reticulum matlab de sara network no pre cytoplasm ki ba organelle khosam sa si membrane bonded structure the subcellular structure jo chata plan de sara pre cytoplasm ki present de sara khuda pre cytoplasm ki chikala da present di no da pa sa se di sara padi network form ki bai so se da endoplasmic reticulum khabra za koma total no endoplasmic reticulum chikala sa pre pleuro ya matlab pre cytoplasm ki dan da present da pa se ki sara da network form ki through out the cell ba sa arrange ha a network form a single membrane bonded organelle yo khabar bata sa yaad shwi pati khabar ke single membrane bonded organelle wale da matlab da kam da chikam organelle na dena single membrane wale ta wale ta sta ma gari da khabara hamesha da para چ کلم زمسرا یو ارگینلی داغه س خپل ڈی این اے نو ارگینلی وچ ڈو ناٹ ہیو دیئر اون ڈی این اے دی الویز سراؤنڈڈ بائی ا سنگل میمبرین دا ہمیشہ پر صحیح پر یو سنگل میمبرین باندې بلا صحیح سراؤنڈ مطلب نو تی چبرا سنگل میمبرین تا وی ہو چ کلم یو دغه د سیو دا ارگینلی د سیوا چ پای کی دنا خپل ڈی این اے پریزنٹ فار ایگزامپل سر مایٹوکانڈریا کی خپل ڈی این اے نو ڈبل میمبرین دی یا کم گ نیوکلس ویل نیوکلس ڈبل میمبرین تا وری پای کی دنا ڈی این اے پریزنٹ دی یا موسا کو بیا من رازو کو کل پلاسٹرڈ وایو پلاسٹرڈ کی سر خپل ڈی این اے نو غم سر ڈبل میمبرین باڈی ارگینلی نو پای کی خپل ڈی این اے نشتا زکه سر من that's a single membrane bonded organelle aw that's the answer present in throughout the cytoplasm chizumra zamang sara cell mukamal cell chikam ne pai ki basi throughout the cell bara sai arrange shwai baki aw present bai baki plated membrane called cistern in inner membrane inner part is called lumen us ya raju structure la no structure zamang sara da chita sukum structure ni kana de diji gine de diji na da structure دا زم سے رپ اینڈوپلازمک ریٹیکولم دے زم سا رپ اینڈوپلازمک ریٹیکولم دا چکم دے دا سٹرکچر دا دا زم سر سرے سموتھ اینڈوپلازمک ریٹیکولم دا منگ مخکوای چم سر اینڈوپلازمک ریٹیکولم دو ٹائس تھی یو تم رپ وای بل تم سموتھ وای ولے وتر رپ وای ولے وتر سموتھ وای جا نیکسٹ مطلب مخ کی منگزو بیا وای تو صرف دو نیز دکی دا زم سر سرے سنگل میمبرین دے او دے چکم دا سٹرکچر دے دا مالتا دی خالی کرے دا دا دس از کالڈ سسٹرن دی سٹرکچر دے پلیٹ اینڈ سٹرکچر تم سوایو سسٹرن نیوت وی کی دا اصل کی داسی ہے the seed platen six structure din sara de tam sawayu sister ni hote veri ki khuya sati lumen lumen sata wi na inside area chi sumrum da kana ta shub ki da kam dots matlab ribosome ini kana da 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 area this is called lumen de tam sawayu lumen hote wi hamesha la paranchat ta sum sara po biological world zum sara lumen mang de sara istemal ho dan chi kala mang use matlab halo space ta param hamesha la parse ko lumen world istemal ho wade ki kam sum sara da empty space the tam so lumen hota hai lumen hota hai ki chata the di empty space to hai ki ya dan chik inside part of the endoplasmic reticulum de sara how is the endoplasmic reticulum sa sari do kism ne yo tam smooth endoplasmic reticulum wa bil tam so yu rough endoplasmic reticulum hota hai rough endoplasmic reticulum mat sa to hai ki smooth endoplasmic reticulum sa to hai ki no razu rough endoplasmic reticulum la rough endoplasmic reticulum hota hai ya sa tai aga endoplasmic reticulum chi pagi pasi zam san khatai اٹیچی ہوتا سو کو اٹیچی رائبوسوم ہوتا اٹیچی اگر اینڈوپلازمک ریٹیکولم چاہیے تا رائبوسوم اٹیچی کے تمن سوایو رف اینڈوپلازمک ریٹیکولم ہوتا ہے کہ یہ رف اینڈوپلازمک ریٹیکولم بیکاز رف اینڈوپلازمک ریٹیکولم بیکاز اٹیچمنٹ اپ رائبوسوم دیتے ولی منگا وایو رف اینڈوپلازمک ریٹیکولم ددی وے نہیں ہوتا وایو سمسر سری پری معنی رائبوسوم اٹیچ دے کہ تمن سوایو رف اینڈوپلازمک ریٹیکولم ہوتا ہے آلسو نون گرینیولر گرینیولر مطلب دار سمسر رف سے تو لکھی رف मतलब दाच पाई किसी कड़े था टाइप जमुन सारा मतलब जैसी जखन टाइप
مګې تمنګ سوا یو رف وته ویل کېږي رف ولې دی دا ځای بو سم پرزنت دی موږ سره دا سموت نه رف دی صحیح ده دا نو سوا بل څه ګرینیولر وته ام ویل کې سر ګرینیولر انډوپلازمیک ریټیکولم وته دی ای آر مته نو سره انډوپلازمیک ریټیکولم دی موستلی پرزنت ان ابانډنت پروتین سنتیسس سیلز مو سره یاد ساتئ دا رایبو سم بنیادی فنکشن سره زمو سره د رایبوسوم تاسو ته پته راځي چې پروټین سنتیسس کول خو په دې انډوپلازمیک ریټیکولم باندې څه پرزنت دی رایبوسوم پرزنت دی نو زمو سره به رف انډوپلازمیک ریټیکولم به همیشه د پاره په هغه سیل کې ډیر سیوای چې پای کې زموږ سره کیږي پروټین سنتیسس کیږي په هغه سیل کې به رف انډوپلازمیک ریټیکولم ډیر سیوای چې پای کې څه کیږي پروټین سنتیسس کیږي ولی بیکاز دے هیو او دے اٹیچ رایبوسوم او رایبوسوم هیلپ ان دا پروټین سنتیسس نو ځکه زموږ سره به داسې هغه سیل کې به ډیر سیوای چلته زموږ سره کیږي پروټین سنتیسس کیږي نو ته به رف انډوپلازمیک ریټیکولم سیوای زموږ سره بل ٹائپ چې کوم دی هغه زموږ سره سموت انډوپلازمیک ریټیکولم دا دا سټرکچر دا سوی نه کنه دای په دې باندې هیڅ قسم رایبوسوم نشته تاسو پینې نه نه اټیټ زموږ سره او دغه زموږ سره رف انډوپلازمیک ریټیکولم نه او دا دی خو چې کوم باقی اضافي سپیس تاسو نه دای دا راوس راوند دا زموږ سره اصل کې نیوکلس دی دا دی نیوکلوپور دی مطلب دا تاسو ته ویل چې نیوکلوپور څه ته ویل کې دا نیوکلر انولف دی مطلب دا یا غسل میمبرین دی نیوکلر میمبرین دی او دا راغی سره د زموږ سره کیریولیم دی زموږ سره نیوکلوپلازم دی دا او غیته زموږ سره ساتید دی endoplasmic reticulum mota attached ne smooth endoplasmic reticulum mota absent operation those endoplasmic reticulum which do not have attached ya do not present ribosome agaz musara endoplasmic reticulum agita musara ribosome nahi attached agita mung sawayu smooth endoplasmic reticulum mota vele ki musara rule in the paired synthesis abundant in adipose tissue ya sathi the smooth endoplasmic reticulum bunyadi rule sare musara da se ki paired synthesis ke musara paired پیرس کې زموږ سره سنتیسس کوي او پیرس تاسو په ایډوپوس ټیشو موږ سره دی هغه ټیشو چې هغه زموږ سره سټوریج او پیرس کوي نو الته زموږ سره سي ډیر زیات باندې اماونت اپ سره موجود زموږ سره سموث انډوپلازمیک ریټیکولم موجود دی ولی چې زموږ سره پیرس سنتیسس کوي او ایډوپوس ټیشو چې کوم دي زموږ سره داسې کې سټوریج او پیرس کوي نو الته زموږ سره په سیل کې با سموث انډوپلازمیک ریټیکولم سی واي دا غي وځ نه زموږ سره به الته کېږي ډیر زیات پیرس فارمیشن بکیږي زموږ سره اوس راځو دای خوشو ټایپس اول انټروډکشن به ټایپس اوس به بنیادی فنکشن سي چې انډوپلازمیک ریټیکولم فنکشن سره نو اولی خبره خدای راځي زموږ سره انټرا سیلولر ترانسپورټ پکې زموږ سره ماته اوسه خبره وکړه مخکې نه چې دا زموږ سره پرزنت دی ثرو اوټ د سیل مطلب په مکمل سیل کې پرزنت دی خور شوی دی په یوه سیل کې نو دا پسې کوي ترانسپورټ ا مټیر انټرا سیلولر ترانسپورټ یو انټر دی انټر انټر مطلب بیټوین د دوو سیل په منځ کې انټرا مین انسایډ په سیل کې دن نه پسل کې دن چې کوم ترانسپورټ کې تم انټرا سیلولر ترانسپورټ وایو او چې کله د یو سیل او د بل سیل په درمیا کې به تم انټرا سیلولر نه وایو به تاسو وایو انټر سیلولر ته ویل کېږي صحیح ده تاسو به انټر سیلولر سپیسز کنو انټرا سیلولر انټرا سیلولر مطلب انسايد د سیل چې کوم ترانسپورټ کېږي دا غي تم سو انټرا سیلولر ترانسپورټیشن او دا سو کې تم سره د انډوپلازمیک ریټیکولم کې تم سره خورشوي په کوم نت ورک پام کې پرېژنې په کوم سیل کې نو ترانسپورټ اپ مټیریال کې تم سره په انټرا سیلولر کې پسل کې دن نه کوي صحیح ده پرووایډ میکانیکل سترینث زموږ سره څه کوي په غونډ سیل کې نیټورک په پام کې پرېږدي زموږ سره سترینت چې کوم دی مضبوطیا چې کوم دی زموږ سره څه کوي هم پرووایډ کوي چاته د سیل تر سیل مضبوط کوي زموږ سره ها پرفارم مینی میټابولیک اکټیویټیز څه کوي زموږ سره بنیادی تور باندې بلا قسم زموږ سره کوي میټابولیک اکټیویټیز زموږ سره پرفارم کوي او زموږ سره تم سو هب اف د سیل وته امم ویل کیږي سو ته ویل کیږي هب اف د سیل وته مونږ امم وایو سو ته وایو هب اف د سیل وته ولی هب اف د سیل زمونږ دغه چکم دی میټابولیک هب اف د سیل وته ولی مونږ وایو ځکه وته وایو زمونږ د باډي چکم میټابولیک هب درته شي لیور دی زمونږ سره کنه زمونږ د موست اف د کیمیکل ریاکشن ټیک پلیس ان د لیور زمونږ په باډي کې چکم کیږي د قشان زمونږ سره څومره چې کیمیکل دغه میټابولیک ریاکشن دی دا زمونږ سره چرته کیږي زمونږ سره د پسل کې دا په انډوپلازمیک ریټیکولم کې دی وای مونږ د سوایو میټابولیک هب اف د سیل وته امم ویل کیږي سو ته ویل کیږي میٹابولک ہب اف دی سیل وتا امو ملګی جسٹ لائک اور لیور زمون دی لیور پشانت کی سو زمون لیور موست اف دی کیمیکل ریشن ٹو ٹیک پلیس ان اور لیور ڈیٹاکسیفیکیشن کول دانو سره یو بنیادی فنکشن دی چا زمون سره دی انڈوپلازمیک ریٹیکولم پروٹین سنتھیسس یا لیپڈ سنتھیسس مون خو دی نمخ کی ولوم سره رپ انڈوپلازمیک ریٹیکولم چکم دی دا با انوالی پس کی پروٹین سنتھیسس کی او سموث انڈوپلازمیک ریٹیکولم دی چکم دی دا با انوالی پس کی زمون سره دا با پو پیرس یا لپیڈس کې دی دغه په سنتیسس کې به موږ سره انوالي خاري پیر سیل میمبرین اپډیټ ایمیج دی خبره یاد ساتي زموږ سره د دې انډوپلازمیک ریټیکولم یو بل فنکشن دام دی چې دا به موږ سره کوي د دې سیل میمبرین څه به کې ریپیرینګ به امام کوي په ځمږه موږ سره یو سیل دغه چې په میمبرین تاو دی او دغه میمبرین ډیمیج شو پس هغه ځمانه خراب شو دا به واپس ریپیر کول لچا کار دی د انډوپلازمیک ریټیکولم کار دی بل فنکشن یاد ساتي دی چې زموږ سره یو بل بنیادی فنکشن زموږ سره د ډیټاکسیفیکیشن امام کوي څه کوي ډیټاکسی
Detoxification. Detoxification matlab se hum sara D mana removal, toxic mana harmful substance. The cell is a harmful substance. The endoplasmic reticulum. The terminology is must thing in the biology. No, deep are removal. The recovery, the bahar ta istal, aur toxic, toxic mana harmful. No harmful substance, the cell, the recovery, the chaka, the endoplasmic reticulum. Aur yo bala khabar yaad saathi hamesha para. چی کرم زوم سر اینڈوپلازمک ریٹیکولم یو بل بنیادی پنکشن دا پر پام کوي چې دا زوم سر سکه کولیسترول چې کوم دي کنه کولیسترول دا کنورټ کوي چاته زوم سره وټامن ڈی دا یو بل پنکشن دا نه بنیادی چې کولیسترول چې کوم دي دا زوم سر سکه کنورټ کوي وټامن ڈی دا او دیس ال اباوت اینڈوپلازمک ریٹیکولم چې داغي پنکشن څه شری داغي ڈیفینیشن څه دی داغي کوم ټایپس دي زوم سره او باقي باندې چرته په پیپر کې شارټ نوټس راشي تاسو به دا لیکل شي کولی ځان سره سکرین شټ واخلي او کوم واړه واړه کی پوائنٹس یو هغه زوم سره کې بار بار دا لیکچر کوی تاسو به هغه کور شي دیس ال اباوت ٹوڈے سی یو ان نیکسٹ لیکچر الله حافظ